لیدونکو دا په سکرین چې تاسو کومه ویډیو ګورئ دا هم یو سړی په خپل دکان کې لیوې خزی سره همدا غلط کار کوي چې په پټی ویډیو ریکارډ شوی ده او بیا وروسته په سوشل میډیا هم ښه ډېره وایرل کړې ده. ملګرو که غواړئ چې همدا ویډیو ګورئ او په اړه یې پوه شئ چې دا د کوم ځای او چا وایرل کړې ده نو ویډیو تر پایه وګورئ. قدرمنو دوستانو، لکه څنګه چې تاسو ته معلومه ده، څو ورځې مخکې په سوشل میډیا فیسبوک، ټیک ټاک او یوټیوب باندې یو ویډیو ډېره زیاته وایرل شوې وه چې پکې ښکارېدل یو شیخ دکاندار له دوو جنکیو سره په خپل دکان کې همدا غلط کار کوي چې په پټه یې له همدغو جنکیو څخه ویډیو هم جوړه کړې وه او بیا وروسته یې په سوشل میډیا هم اپلوډ کړې وه او ښه ډېره وایرل شوې وه. ملګرو، دا په سکرین چې تاسو ته ښکاري دا هم یو دکاندار دی چې په پېښور کې خپل دکان لري چې یو زنانه ورته راځي له ده څخه سامان اخلي. دوی دواړه اول خپلو کې ډېرې خبرې کوي او دکاندار کوشش کوي چې همدا ښځه دغه غلط کار ته راضي کړي چې د ډېرو خبرو او مینتو نه وروسته ښځه مجبوره شي او له همدغه دکاندار سره د دکان بره کمرې ته اوچته شي او هلته ورسره بیا همدا غلط کار وکړي. ملګرو، د دوی دغه ویډیو د دکان سی سی ټی وی کیمرې را اوچته کړې ده چې اول کې دکاندار ته د دې ویډیو په اړه پته هم نه وه، خو وروسته دکاندار دغه ویډیو له ځان سره په موبایل کې سیو کړې وه او چې بیا ورڅخه په څه طریقه په انټرنیټ وایرل شوې ده. ملګرو، په دې ویډیو کې لکه څنګه چې تاسو ته ښکاري دغه دکاندار د خپل دکان بره کمره کې له همدې جنۍ سره دغه غلط کار کوي چې د دوی نوره ویډیو بالکل لوسه او بربنډه ده. نو موږ هم د یوټیوب د پالیسي په وجه پوره بربنډه ویډیو دلته له تاسو سره نسو شیر کولی. که بیا هم د ثبوت لپاره د کوم ملګري په کار وي، دا ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ، موږ ته کمنټ وکړئ او موږ به تاسو ته درولیږو. او د نورو داسې تازه او معلوماتي ویډیوګانو دپاره پښتون ټایم چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. تر بلې ویډیو مو په لو یو بخون کې رب سپارم. د لوی الله پامان.